हाँ जनाब नो डिस्कशन शुरू अबाउट माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2007 او په होम मेन्यू बार کې होम ټیب باندې هغې کې کلیپ بورډ او فونټ او الاینمنټ دا شوي وو. اوس به موږ نیکسټ کمانډ ته راځو. نمبر کې زموږ سره څه فار ایگزامپل زه څه انټري کوم، ما انټري وکړه جناب دلته random entry فار ایگزامپل موږ دا انټري وکړه. اوس په نمبر کې زما سره څه لیټ سپوز سوري مانا سلیکټ کو تاسو دا نشانی نه اکاونټ چې دې باندې زه کلیک وکم دلته به سره ډالر نشان راشي. صحیح ده. لیټ سپوز زه دا پرسنټیج باندې کلیک وکم د سره به پرسنټیج راشي، که کاما باندې کلیک وکم افټر 3 ډیجټ د سره به کاما راشي څنګه چې میتھس رول دي. کاما ته ګورئ افټر 3 ډیجټ د کاما دلته رااله. صحیح ده. اوس لیټ سپوز زه دلته جنرل ته راځم نو په جنرل کې نمبر کرنسي اکاونټینګ شارټ ډیټ څنګه چې دلته کرنسي اکاونټینګ او پرسنټیج موږ سلیکټ کو دا هم دغسې دي خو دې کې له څو دغه بدل دي آپشنز. فار ایگزامپل زه دلته ولیکم ما سره ډیټ چې ما ډیټ ولیکو. اوس زه دا سلیکټ کم رالم دلته شارټ ډیټ خو بس همدغه ځای باندې رالی. لانګ ډیټ فار ایگزامپل زه سلیکټ کړم لانګ ډیټ ویډزډے اګست 19 to 2020 دا جناب شو لانګ ډیټ. لیکن نور آپشنز هم دي. ټایم فار ایگزامپل زه دلته ولیکم ټایم ته واړوم نو ټایم به مال راکوي څه 12 AM. صحیح ده. لیټ سپوز دا زاړو پرسنټیج ته دیس از ان لاست کې پرسنټیج څه ولګېد. نور آپشن پکې تاسو فار ایگزامپل فریکشن ته زاړو فریکشن به ساده چې کوم سي هغه نمبرز چې څنګه وي ساینټیفیک ای ټي سي نو دا د نمبر آپشنز دي. ښه جناب دا خو نمبر. اوس کنډیشنل فارمیټینګ کې به جناب موږ سره څه کېږي لیټ سپوز دلته انټري کوم رینډم انټري ما وکړه فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کو. کنډیشنل کې به زه اولني کمانډ سره راځم هایلایټ سیل رولز ګریټر دین مطلب د سینسه دلته ورکړي چې د هغې نه ګریټر انسا کې کوم زه ورکوم 300 کې ګریټر انسا صرف یوه دغه زما سره د 767 لیټ سپوز ورکړم 100 نه 2 انسې دلته ما سره 2 انسې داسې دي چې هغه له 100 نه غټې 243 and 767. ها دا کنډیشن شو. اوس په سیکنډ کنډیشنل کې په هایلایټ رول کې سیکنډ نمبر لیس دین فار ایگزامپل زه ورکم 100 نه لیس پکې شته یا نشته بالکل ټول لیس دي سوري لیس دین د 100 نه لیس دین فار ایگزامپل زه ورکوم 200 لیس دین 200 دا زما سره هایلایټ شو. واپس پې زه لیس دین لګوم لیس دین 100 کې کوم چې زما سره هایلایټ شو دا لیس دین 100 دي باقي دا 2 ګریټر لیس دي. وختي به زول های والا اپلای شوی نو ځکه کار نه کول. ښه دا به تاسو دا الاینمنټ ختموئ. صحیح ده. بیا به کار کوي. اوس فار ایگزامپل زه به لګوم بټوین دلته زما نه به 2 په رینج کې غواړي بټوین 100 زه ورکوم اینډ دلته ما ورکو 200 between 7 and 200 ما سره دلته نشته په رینج کې
بټوین 100 and 400 500 زه ورکوم یوه انچه زما سره شته 243 دې رینج کې صحیح شو. دا مو شو. کنډیشنل کې بیا راځم ایکول ټو چې ایکول ټو 500 نشته پکې equal to for example زه کریکټ انسر ورکوم 55 ما سره هایلایټ شوله. اوکې دې کې ټیکسټ دیټ کنټین دلته مونږ ټیکسټ نه دی لیکلی انسي دا ډیټا کرینګ ډیټ ولا ورکوي چې کوم ډیټ پکې راغلی ډوپلیکیټ ویلیو و زما سره دلته په دې کې نشته. فار ایگزامپل زه دلته یو انټري وکړم دلته زه بیا ولیکم 2 3 صحیح شو. اوس زما سره دا سلیکټ ډوپلیکیټ ویلیو ته ګورئ ما سره به هایلایټ شي 23 and 23 دواړه هایلایټ شو ټیک شو. د هغې نه بعد کنډیشنل فارمیټینګ کې زما سره دویم دی ټاپ اور باټم رولز مطلب ټاپ 10 آیټم ټاپ 10 په دې کې خو ټول رال ټاپ 3 دې زه رالم په دې کې ټاپ 3 top or bottom top 3 items رالم top 3 زما سره هایلایټ شو دوه دا شو یو دا دی مطلب دا هاي انسي دی په top 3 لیول باندې. اوس زما سره بل دی ډیټا بار چې دا لیټس سپوز دا ټیبل زه دلته راوړل غواړم کنټرول ایکس کنټرول وی دلته اوس ګورئ ډیټا بارز په ډیټا بارز کې به دا څنګه تاسو ته ښکاري اپلای شو 767 چې کوم د ټول نه غټ حصه دغه زما سره په دې ګراف بارز چې کوم څنګه یې هغه کې شو شوله نور چې کوم د کمې سونه چې کوم حصه یې غونه دا ګراف به کمې ډیټا بارز کې مختلف آپشنز دي. بیا کلر سکیل کوم ځات له کلر ورکول د غواړي هاي انسا چې کوم د غیر باره کوم کلر باقي نور د فاره بیا د خپل کلرز ورکړي. آیکن سیټ اپ څنګه آیکن ورکول غواړي هاي چې کوم انسا غیر باره ګرین آیکن راشي نور د فاره ریډ صحیح ده. آیکن هر قسم آیکن تاسو ورکولی شئ په دې کې مثلا مختلف قسم آیکن تھرو اینڈ سیګنل فارمز کې چې کوم دی همدا تاسو شئ کوم چې 767 مین ولا کومه غټه انسان هغې ته سیګنل ډېر نور ته کم دي څه ورته نشته مطلب لو انسي دي. نیو رولز خپل ځان هم تاسو رول شئ جوړولی دی که صحیح ده. دا شو کنډیشنل فارمیټینګ. اوس فارمیټ اسټیبل اوس پر ایزم زما سره دا انټري ده د زه کاپي کوم د سیلز ته هم کنټرول وی دلته هم کاپي کوم دا زما سره پاسې فارم کې را اسکیپ نو دا زه اوس دله ټیبل فارمیټ ورکوم ټوله به سلیکټ کړم ایز ا ټیبل فارمیټ هر قسم ټیبل فارمیټ چې تاسو ورکوئ دلته به تاسو را دلته راشي ټیبل فارمیټ ټول ته ټیبل رالی د سره دا پیلټرز رالو پیلټرز یې تاسو ختمول غواړئ نو ډیټا ته به لاړ شئ ډیټا کې به پیلټرز ووهئ پیلټر ته ختم شو ټیبل فارمیټ کې تاسو ته شو هر قسمه فارمیټ چې کوم دی تاسو دله ورکولی شئ. فارمیټ از ا ټیبل ټیک شو. اوس فارمیټ از ا سیل فار ایگزامپل زه غواړم چې زما سره په یو سیل باندې فارمیټ ولګي کلر ولا ورکړم هر قسمه سټایلز پې شم کولی دا زما سره په سنګل سیل باندې دا ولګېد ښه دا شو فارمیټ از ټیبل اینډ فارمیټ از سیل نو دا شو په هوم بټن کې نمبر اینډ سټایلز انشاءالله نیکسټ به بیا مې راویږو بلې ویډیو سره سو تھینک یو اینڈ یس